د گفتار او د کردار سړی پکار دی د ښې مینې د اظهار سړی پکار دی د بیکاره که لښکر وي ورکوایې پښتنو ته یو د کار سړی پکار دی هسې نه چې دوی پیسې باندې خرڅېږي د وطن ته وفادار سړی پکار دی حرم خور سړی مې نه لګي اجزا ویو صدیق ایماندار سړی پکار دی ستاسو اختر د کروشې دي هم د بل پخل دي ستاسو جهاد د کپیتوې دي هم د بل پخل دي ستاسو اختر د کروشې دي هم د بل پخل دي ستاسو جهاد د کپیتوې دي هم د بل پخل دي منگ چې میاشو وي نو اختر یې کړو د خدای امر وي منگ چې میاشو وي نو اختر یې کړو د خدای امر وي ستاسو کلموز کتار ویښې دي هم د بل پخل دي اوس ستاسو جهاد د کپیتوې دي هم د بل پخل دي زمن بیرخ خو پر اختیار د یو د امن نشان زمن بیرخ خو پر اختیار د یو د امن نشان ستاسو د ګل کا د جنډې دي هم د بل پخل دي اوس تاسو اختر د کروشې دي هم د بل پخل دي ضرور وجنا قتل هم د پښتنو په خاورا ضرور وجنا قتل هم د پښتنو په خاورا دغه چې څومره منصوبې دي هم د بل پخل دي ستاسو اختر د کروشې دي هم د بل پخل دي ستاسو اختر د کروشې دي هم د بل پخل دي اجې زمونږ پښتانه خلک یو د یوې کیسې یو اجې زمونږ پښتانه خلک یو د یوې کیسې یو ستاسو په ژبه کا کیسې دي هم د بل پخل دي ستاسو جهاد د کپیتوې دي هم د بل پخل دي من که سندرا کا غزل وایو خو امن غواړو من که سندرا کا غزل وایو خو امن غواړو ستاسو پخلې کترانې دي هم د بل پخل دي ستاسو جهاد د کپیتوې دي هم د بل پخل دي ستاسو اختر د کروشې دي هم د بل پخل دي ستاسو جهاد د کپیتوې دي هم د بل پخل دي کون سیگرٹ استا دشنولوگی نه راوباسم سکون سیگرٹ استا دشنولوگی نه راوباسم جانان مې بېخي د خپل زړګي نه راوباسم او ما ځکه کړې ورخه کې خپلې نوکې په سینه کې نور خان صاحب ما ځکه کړې ورخه کې خپلې نوکې په سینه کې د خپل ورکړې زړه د دې سړي نه راوباسم او وصال صاحب وایي چې د شعر لږ جوړ شانتې د بخښنه غواړم وایي چې بلادو کې دې وکړې خو اخر هم راته ګیر شوې بلادو کې دې وکړې خو اخر هم راته ګیر بلادو کې دې وکړې خو اخر هم راته ګیر شوې سره وینې به د اوس دا ننګي نه راوباسم سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ په دغه امید چې راته روغ جوړ او خوشحال به وي ستاسو ادبي ورور امیر سهیل یم خپرونه د وزیرستان ستوري قدرمنو راغلیو نورخان اجیت صاحب خواله نورخان اجیت صاحب سره زموږ پیله مرکه هم شوې ده ښکلې مرکه شوې ده هغې زموږ په دا چینل په دا پیج باندې موجوده ده خو زیاتره تور ملګرو دا غوښتنه وه چې تاسو یو ځل بیا نورخان اجیت صاحب خواله راغل شئ
نو راغلو نورخان نجیس صاحب سره به یو ځل بیا کینو او ښکلی پروګرام به ورسره ریکارډ کوو. نجیس صاحب په دویم ځل درته په وزیرستان ستوري کې ډېره زیاته مینه هرکلی وایم. ستړی مه شې، په خیر راغلی. ډېره ډېره مننه چې تاسو راغلی، دومره تکلیف مې وکړو. موږ ته مې دا موقع راکړه چې موږ پښتنو ته د شعر په ژبه خپل پیغام ور ورسوي. ډېره ډېره مننه. ډېره مننه. نورخان نجیس صاحب زیاتره ترمینوالو غوښتنه ستاسو یو ځل بیا زموږ نه کړې وه، نو څه نوي مې که داسې څه تیار کړي وي هغې مې که راسره شریک ولې نه؟ نو پروګرام به ډېر کوشش به وکړي چې یو شعر دی چې ارشاد موږ وکړه ښه په نره ښه آزاده زندګي، مونږ وکړه ښه په نره موږ وکړه ښه په نره ښه آزاده زندګي، تا بل د پاره تېره کړه برباده زندګي. او د ژوند هر ګړۍ دې په متم کړله بدله، تا ورکه کړه بیخي د دې هېواده زندګي. او د ژوند هر ګړۍ دې په متم کړله بدله، تا ورکه کړه بیخي د دې هېواده زندګي. او منمه چې بې شمېره ماشومان دې یتیمان کړل، منمه چې بې شمېره ماشومان دې یتیمان کړل، خو ستا به نصیب نشي چیرې ښه د زندګي. منمه چې بې شمېره ماشومان دې یتیمان کړل، خو ستا به نصیب نشي چیرې ښه د زندګي. و یو د اختر موقع ده، ټولې مینهوالو ته د اختر مبارکي ورکوم. و یو بې رنګین شعر چېرته د سن 92 د وخت یو شعر ته ډالۍ کوم. وی چې یاره تا ته انتظار و خو ته نه وې، نادان زړه مې بېقرار و خو ته نه وې. او د رنجو خال مې په غونډه زنه پروت و، ځان مې ښه درته سینګار و خو ته نه وې. او سره جوړه مې اچولې وه په مینه، بل په غاړه کې مې هار و خو ته نه وې. او ورخطا ورخطا ستا لار مې سرله، ستا راتلو ته مې تلوار و خو ته نه وې. او ما ویل موړ به د عجیزه په وصال کړم، درلېږلې مې ریبار و خو ته نه وې. بل داسې شعر ده، هنوان یې دا ټوپک، ځکه چې زمونږ د خاوره زمونږ د وطن د ټوپک د لاسه ډېر په لړزان دی، خو بیا هم خلک د ټوپک نه منې کېږي. وی چې ټوپکه ته مې نه لګې بیخي خنه خرابه، د ستا د لاسه راغله بربدي خنه خرابه. ټوپکه ته مې نه لګې بیخي خنه خرابه، د ستا د لاسه راغله بربدي خنه خرابه. بچي د یتیمان کړل تور سرۍ دې کړلې کونډې، تا جوړ کړل ډېر ظلمي جغنمي خنه خرابه. او ټوپکه ته مې نه لګې بیخي خنه خرابه. راپور د الزام کړلو مذهب مو د بدنام کړلو، ته راوستل وطن ته مې پرادي خنه خرابه. و ټوپکه ته مې نه لګې بیخي خنه خرابه، د ستا د لاسه راغله بربدي خنه خرابه. مخ ښکلي پښتنیو په ښې خصلت درانیو، بدنامه دې زمونږ کړله ماضي خنه خرابه. و ټوپکه ته مې نه لګې بیخي خنه خرابه. زما ورسره ورانه ده، په ما خو بد لګېږي چې څوک دې په دا خاوره ګرځوي خنه خرابه. و ټوپکه ته مې نه لګې بیخي خنه خرابه. و عجیز نورخان د وړ به د صفات چیرې ونه کړم، تر څو چې زه کومه شاعري خنه خرابه. و ټوپکه ته مې نه لګې بیخي خنه خرابه، و د ستا د لاسه راغله بربدي خنه خرابه.